په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستندوی معاونیت یا یوناما وایي په افغانستان کې ارمان ته د رسېدو لپاره د نړیوال ټولنې مرستې کافي نه دي او له نړیوالو بنسټونو څخه یې وغوښتل چې په دې برخه کې جدي توجه وکړي. د طالبانو د رئیس الوزرا مرستیال عبدالسلام حنفي وایي چې په تیرو دوو لسیزو کې د افغانستان اقتصاد باندې البته په بهرنیو مرستو باندې ولاړ و. په دې اړه د خبرونې له میلمنو سره خبرې کوو. همداشان د امریکا د دفاع وزارت وایي چې ګاونډیو هیوادونو ته د افغانستان وړل شوې پوځي الوتکې طالبان ته نه ورکوي. په دې اړه هم غبرګونونه څه دي؟ د خبرونې له قدرمنو میلمنو سره به پرې بحث وکړو. زه وحید فیضي یم. د اتصال خبرونې ته په خیر راغلی. په پیل کې څو لنډ خبرونه. د امریکا ولسمشر بایدن د خپل کار په لومړي کال په پوره کېدو سره د خپلو لاسته راوړنو په اړه پرون خبرې وکړې. بایدن د امریکا د زړې زیربنا د جوړېدو لپاره د کورونا پر ضد د خپل شاوخوا $2 تریلیون د مرستې بل وستایلو. بایدن په خپلو خبرو کې له افغانستان څخه د امریکایي قواوو د راایستلو له خپلې پرېکړې هم دفاع وکړه. د وویل چې فکر نه کوي چې هیڅ یو حکومت وکړی شي چې افغانستان یو موټی کړي. په تیر یو کال کې د امریکایانو ترمنځ په دوامداره توګه د بایدن د ملاتړ په دوامداره توګه د بایدن ملاتړ کم شوی. د امریکا د دفاع وزارت وایي چې تاجکستان او ازبکستان ته وړل شوې الوتکې طالبان ته نه ورکول کېږي. د متحده ایالاتو د دفاع وزارت ویان جان کربی پرون وویل چې امریکا غږ ته یې وویل چې د دغو الوتکو د برخلیک په اړه سلام مشورې روانې دي. د طالبانو د دفاع وزیر څه موده مخکې ګاونډیو هیوادونو ته خبرداری ورکړی و چې ژر تر ژره دې د افغانستان د پخواني پاوڅ الوتکې وروسپاري. د چارو یو شمېر کارپوهان وایي چې طالبانو دغه الوتکو د ساتلو وړتیا نه لري. د امریکا د دفاع وزارت وایي چې د دغو الوتکو د برخلیک په اړه سلام مشورې روان دي چې د افغانستان د پاوڅ د پخوانیو پیلوټانو لخوا تاجکستان او ازبکستان ته وړل شوي دي. د امریکا د متحده ایالاتو د بهرنی چارو وزیر انتونی بلینکن په اوکراین باندې د روسیې د احتمالي یرغل د بدو عواقبو او د دغه کار د مخنیوي په اړه تازه څرګندونې کړې دي. ښاغلی بلینکن پرون اوکراین ته ورسید او په مرکز کیف کې د امریکا غږ سره په یوې ځانګړې برخه کې وویل چې روسیې ته دوه واضح انتخابونه مخې ته ایښي دي، ډیپلوماسي او ډیالوګ یا تقابل او عواقب کوي. ښاغلی بلینکن وویل چې امریکا له روسیې سره ډیپلوماتیکو روابطو په پراخولو بوخته ده او هیله یې وښوده چې روسیه به ډیپلوماتیکه لار غوره کړي. روسیې له څو میاشتو راهیسې له اوکراین سره په سرحد کې شاوخوا 100,000 عسکر دېره کړي دي او لویدیځ فکر کوي چې دا کار به په اوکراین باندې د مسکو نظامي یرغل ته لار پرانیزي، خو مسکو وایي چې کوم پلان نه لري. د هیواد او نړۍ مسلې ستاسې پوښتنې، د چارواکو ځوابونه او د پوهانو سپارښتنې. اتصال زموږ او ستاسې ګډه خپرونه له یکشنبې تر پنجشنبې ماښام پر 5:30 بجو. ډېره مننه چې تر اوسه پورې زموږ ملتیا کوئ. د طالبانو حکومت د چهارشنبې په ورځ د لومړي ځل لپاره د افغانستان اقتصادي کانفرانس جوړ کړ چې د ملګرو ملتونو سازمان او د یو شمېر مرستندویو بنسټونو او خصوصي سکتور استازو ته یې پکې د ګډون بلنه ورکړې وه. د غونډې ته په خبرو کې د طالبانو د حکومت د رئیس الوزرا محمد حسن اخوند ومنله چې افغانستان له بد اقتصادي حالت سره مخ دی او د دغه حالت لاملونه یې پر طالبانو باندې بندیزونه او د افغانستان بانکي زیرمو کنګل کېدل وبلل. د طالبانو د حکومت رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوندوی اسلامي امارت د یو نظام د رسمیت پیژندلو لپاره ټول شرایط پوره کړي دي. هغه نن چهارشنبه پارک کې د افغانستان د اقتصادي ستونزو د هوارولو په اړه جوړ شوي کانفرانس کې په ځانګړي ډول پر اسلامي هیوادونو غږ وکړو چې د افغانستان د اسلامي امارت په رسمیت پیژندلو کې رامخته شي. هغه اسلامي مملکتو سمه دا خواهش دي چې داسې مه کوئ چې یو طرف ته مو سترګې کږې دي که هغه په افغانستان په رسمیت وپېژندئ، ټوله دنیا به ګوته پورته کړي چې افغانستان یو لوی ملک، آزاد ملک، خور ملک دی. زه وایم ټوله باید یو جرأتمند قدم واخلي. دغه لوی خنډ چې د افغانستان د اقتصاد په مخ کې خنډ دی،
نړیوال ټولنې د طالبانو د حکومت پر رسمیت پیژندلو لپاره د ټول شموله حکومت جوړول، ښځو او نجونو ته د کار او تعلیم حق ورکول او د اقلیتونو حقوق تامینول د اساسي شرطونو په توګه وړاندې کړي دي. خود ملا حسن اخون مرستیال عبدالسلام حنفی دی کانفرنس ته ویل حکومت به د بسپنه ورکوونکو د شرایطو په منلو د افغانستان د اقتصاد خپلواکي قربانی نکی. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سیاسي استازولۍ مشر دیبرا لاینز د چهارشنبې په ورځ په کابل کې دغه جوړ شوي کانفرنس ته وویل بشري مرستې اوږدمهاله حل لاره نشي کېده او ټینګار یې وکړ چې باید د افغانستان اقتصادي بحران په اساسي ډول حل شي. موشه اوس اندغه ترتیب روان کړی ده چې بې وسله او ناتوانه خلک په هغه منطقه کې موږ کسان نمایندګان لرو چې هغوی د غریبانان راته معرفي کوي او موږ هغوی ته مړۍ ورته وزی کوو او نور هم داسې نور مواد دي چې غذایي مواد دي چې د هغو هم کومکونه جریان لري او کومکونه ورته رسولي دي. د اګست په 15مه په افغانستان د طالبانو تر حاکمیت وروسته امریکا د افغانستان شاوخوا 10 میلیارد ډالر پانګه کانګه کړې ده او د طالبانو لاسرسي ورته بند کړې ده چې لامل یې د دغه هیواد اقتصادي وضعیت نورم ترینګلې ګڼل کیږي. ملګرو ملتونو مخکې خبرداري ورکړیو چې د افغانستان خلک به د سخت ژمي پر رسیدو سره د لوګي او قحطۍ سره لاسو ګریوانی. دغه سازمان ویلیو که چیرته د افغانانو سره مرسته ونشي د افغانستان 90% وګړي به له اوسني اقتصادي وضعیت څخه ډیر اغیزمن شي. وضعیت خو خیلی توصیر کده به خاطر که پیش مردم ماش داشت، وظیفه داشت، وظیفه مردم از دستش رفت، تحولات آمد، یعنی ماش مردم قطع شد، مردم بین تقریبا اینم فعلا 95% مردم به نان شب روز احتیاج است. و مو خاطر ما پیش شغلسی بودجار چار بودجار دا میکشیدیم، حال یکونیم بودجار ما نمیکشیم. د کار نړیوال سازمان نن چهارشنبه هم په یو راپور کې ویلي چې په اگست میاشت کې واکته د طالبانو پر رسیدو سره څه باندې 500,000 افغانانو خپلې دندې د لاسه ورکړې دي. یاد سازمان ویلي دي چې دې بحران د افغانستان اقتصاد فلج کړی او د کار بازار یې تر سخت فشار لاندې راوستی دی. چهار فامیل دیگه اولیسته اینه میال به خدا آده اتبار که 10,000 پکره خانه ما آمده شاور ما عملیس پودر میزنم اینه ما مسلمان ها کدام آمده با ما بیار نان مان میخورم اگه نمی کتشت کپکایم گوش نخواه میکنم کل فامیل های ما غریب از با ما بخی غریب ترین هستم اینه میال زغال ندارم در خانه. د طالبانو حکومت په داسې وخت کې د افغانستان د اقتصادي ستونزو د حل لپاره د یوې لارې د موندلو لپاره هڅې کوي چې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو سیاسي نمایندګۍ یا یوناما خبر ورکړی چې کیدلی شي په راوینې سوي کال کې د افغانستان اقتصادي وده 40% نوره هم ټیټه شي. درنو لیدونکو مننه چې تر اوسه پورې زموږ ملتیا کوئ. د خپرونې په دې برخه کې راسره دوه قدرمن میلمانه عبدالحق حقمل د سیاسي چارو کارپو له واشنگتن او همداراز ښاغلی عبیدالله صدرخیل متحده عرب اماراتو په خپرونه کې مل دي. ډیرو قدرمنو میلمنو او ښاغلیو په خیر راغلی خپرونې ته. اوله پوښتنه به حقمل صاحب له تاسو نه مطرح کړم، د طالبانو رئیس الوزرا له اسلامي هیوادونو وغوښتل چې د دوی په رسمیت پیژندو کې دې رامخته شي. فکر کوي ځینې اسلامي هیوادونه به طالبان په رسمیت وپیژني؟ پایزی صاحب تاسو څخه مننه. تاسو درنو لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. دلته فکر کوم طالبان د یو مشروعیت ناورین سره یا بحران سره مخامخ دي. هغه په دې دلیل دوی چې کله د دوی تړونو کو هلته ځینې مشخص هوکړې کړي دي د نړیوالې ټولنې سره، د متحده ایالاتو سره، چې دوی به د افغانستان خاوره نړیوال تروریزم لپاره نه کاروي، همدا ډول دوی به بشري حقوقو ته احترام کوي، همدا ډول دوی به یو ټول شموله کستدګرا نظام په افغانستان کې رامنځته کوي. کوم وخت نه چې دوی قدرت ته رسېدلي دي تر ننه پورې دوی خپل په باورونو کې، خپل په چلندونو کې او همدا ډول خپل په متضاد هغه غوښتنې کې مثلا دوی وایي چې د بلابلو توکمونو خلک په کابینه کې ورسره شامل دي او د رسمیت پیژندلو لپاره شرایط پوره کړی دي کوم چې باید لازم ووسی. یو خو روایتونه دي، سیاسي بیانې دي، ترفندونه دي او یو بیا حقیقتونه دي. حقیقت دا دی چې د افغانستان خلک اوس یو ظلم، استبداد، سیاسی تبعیض او همدا ډول شدید مذهبي قیودات سره مخامخ دي.
طالبان دا پاور ور دا رد کړی دی هر کله په دې اړه وضاحت ور کړی دی دا نه مانی دا څه تاسو وای فقط دا دی چې دا په تیر تلیجو ساتونو کې زمنګ مدني فعالان د طالبانو لخوا نه نیول سوي دي په زندانونو کې اچول سوي دي د خپل د استبداد او د سیاسي تبعیض ښکارندوی ده چې دوی لا هم دا کار کوي او د دوی په باورونو او من څه تاسو فکر کوئ چې دا رسول تاسو یادونه کوي که څه هم طالبان نه مني طالبان اوس په کوم هیواد په رسمیت اونې پیژن تاسو به تر اګرزو لاړ به شو صدر خیل صاحب ته د متحده ایالاتو د استازو مجلس درې غړو له جمهور رئیس جو بایدن څخه وغوښتل چې د افغانستان شتمنی آزاد کړي څو په افغانستان کې د اقتصادي مشکلاتو او بشري ناورین مخه ونیول شي فکر کوئ د دغه شتمنی په آزادېدو سره به د افغانستان ټول مشکلات حل شي تاسو همکارانو ته او تاسو د تلویزیون د لارې نه لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم زه فکر کوم چې د افغانستان د شتمنۍ چې کومې کنګال شوې دي دا د افغانستان د خلکو لپاره ډېرې مهمې دي او په دې کې زیات ضربه چې ولیدې د افغانستان عوام خلکو او تاجرانو ولیدله چون پیسې چې دي زیاتره دي خصوصي بانکو له د افغانستان بانک سره دفازیت وي هغه پیسې هم اوس نشته چې دغه چا چې خپلې پیسې په بانک کېږدي چې هغه له بانک نه بېرته واخلي او بل د مونږ به بانکي سیستم یې ټول را خراب کړی ده نو دا مونږ په بار بار د تاسې د تلویزیون د لارې نه له نورو میډیا نه دا خواست کړی ده چې دغه مشکل دې د افغانستان د خلکو لپاره حل یعنی تاسو په دا نظر است دغه پیسې کو آزاد شي فرض کا ټول مشکلات حل کولای شي کنه د افغانستان کې دنه باید څه کار وشي نه ټول مشکلات خو د افغانستان دومره مشکلات دي چې هغه حل کېدل چې الله پاک حل نه کوي په بندگانو خو په بار بار طالبان دغه پیسو د آزادېدو غوښتنه کوي را په شوبل پښتن ته په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي استازي وایي چې په افغانستان کې اړمنو کسانو ته د رسېدلو لپاره د نړیوال ټولنې مرستې کافي نه دي فکر کوئ نړیوال ټولنې چې کومې مرستې تر اوسه له افغانستان سره کړي دي په سمه توګه خلکو ته نه دي رسېدلي یا اړتیاوې زیاتې دي نه دا زه په دې باندې متيقن یم چې کومې مرستې شوي دي هغه خلکو ته رسېدلي دي او دا بعضی مشکلات راغلی دی رکاوټونه پس پیګی چې په افغانستان کې ژمای دا واوره دا زیاتره ولایت ترمن لارې باندې وي او بعضی هغه سیستم د سیم مغلق دی په خاني حکومت نه وزارت مالیه ته پاتې شوی دا چې کوم مرستې راځي په سرحداتو کې هغه لږ وخت اخلي چې افغانستان ته داخلي یو د مونږ د افغانستان د نیوي حکومت نم دا خوښته چې کوم مرستې را روانې دي د لپاره عاجل باید اقدام وشي چې اولاد ته ورسیږي او په پرهداتو کې ونه دري صحیح صدر خیر سپتا سبیت راګورز حق مل سپ څنګه امکان لري چې نړیوال ټولنه سره تعامل وشي تر څو د افغانستان وسنه وضعیت سم شي فایز صاحب مننه زه او زما په شان ډیر افغانان په دې باور دي چې طالبان باید خپل مشروعیت اول د افغانستان د خلکو په ژوند او فکرونو کې ولټوي او هغه ترلاسه کړي چشه چې دمګړی طالبان په اختیار کې لري په انحصار کې لري هغه د قهرې وې کارول دي چې هغه په وسنۍ بيوشتم پیړۍ کې د مشروعات راوستلو لپاره یا مشروعات ورکولو لپاره زمينه نه برابروي دوامه موضوع چې ډیره زیاته مهمه ده هغه د طالبانو اړیکې د نړیوال ترهګړو شبکو سره دي دته باید دوی جدي خدای رات کړی دا چې دوی نه لري د خلکو سره چې تاسو یادونه وکړه اړیکې نه لري هلته چې د داعش په وړاندې مثال په توګه دی مبارزه کوي پیسې محترم زیبل بیا تکراروم چې یو سیاسي بیانې دي روایتونه دي یو حقیقتونه دي سو میاشتې مخکې کوم شخص چې دوی په کابل کې د والی د کابل د والی په صفات وکړو فاری فاریال د تروسه پورې د القاعده سره اړیکو کې دی امدا ډول د ایران د خود ځواکونو سره اړیکو کې دی د غوي څخه مالی افغانات ترلاسه کوي څنګه امکان لري چې دا ادعا ثابت شي اکمل صاحب البته د پاکل سیډنی دی رستی وی دی پیړې نشتر پیړنو په توقات کې په پربنتد موږ دا موضوع مطرح کوو فاری بریال خو هم یو پیژندل شوی تیراوه
او د افغانستان کې په ځنګړ توګه په کابل کې زیاتره کوم ترکر تاسو سببې تراشو کو وخت پات شي د پښتنه بعد صدرخیل سبنه ماتراک چې په افغانستان کې روان ناورین او اقتصادي ستونزو د لرکول لپاره مشخص څه کار باید وشي؟ مشخص باید دا کار وشي. اول د هر څه نه مهم دا ده چې نوې حکومت باید د انټرنیشنل کمیونټي سره روابط ښه کړي تر څو د نوې حکومت دنیا په رسمیت وپیژني. کله دنیا په رسمیت وپیژنده او د دنیا تګ راتګ د افغانستان سره جوړ شو او سفارتونه خلاص شو، نو دنیا سره به د افغانستان لینک شي. خپله د افغانستان مشکلات تقریبا 50% حل کیږي. نو نوی حکومت لپاره په کار دا دی چې هغه خواستونه چې د انټرنیشنل کمیونټي دي هغه ومني او له هغو سره په یو ځای کار وکړي چې افغانستان په رسمیت وپیژني او خپل سفارتونه خلاص کړي او د نړۍ سره زموږ روابط جوړ شي. نو هم به تجارت ته وده ورکړی شي، هم به د افغانستان خلک کار پیدا کړي، هم به نور د خارج نه خلک راځي په افغانستان کې به سرمایه ګذاري وکړي. یو لنډ ځواب کو تاسو نه واخلم، میرمنې د افغانستان په اقتصاد کې زیات رول لري او زیات کار یې کوو. اوس چې مېرمنې کار نشي کولی او ورته اجازه نه ورکول کېږي، تاسو فکر کوئ چې دا یو اقتصاد په برخه کې غټه ضربه به ورسوي که څنګه؟ یو څه تاثیر اچولی شي د مېرمنو؟ خو په افغانستان نه، په ټوله نړۍ کې باید لکه څنګه چې تاسو وینئ هغه د موږ د جامعې 500 جوړوي، باید کار ورته ورکړو. لکه څرنګه چې دوی وایي هغه په افغانستان کې د اوس د موږ مشکلات زیاتره همدغه نه پیدا شوي دي. دنیا نړۍ هم په همدغه باندې په ټینګه ولاړه ده چې باید مېرمنو ته کار ورکړي. مېرمنو ته د کار ورکړي لکه څنګه چې سعودي کې کوي، لکه په اماراتو کې کوي، په حجاب کې دوی غواړي، خو کار باید ورته ورکړل شي. یعنې تاسو هم په دې باور یاست چې مېرمن ته باید د کار زمینه برابره شي؟ ډېره مننه قدرمنو دوستانو چې په دې خپرونه کې زموږ ملتیا وکړه. تر بیا په لوی الله سپارم. مننه ستاسو نوم. اتصال زموږ او ساسي پیوستون خبرونه، څیړنې او غبرګونونه، موثق معلومات او دقیق جزئیات. هغه کورنۍ، نړیوالې او سیمه ییزې مسلې چې د عامو خلکو پر ژوند اغېز لري، له یک شنبې تر پنج شنبې هر ماښام پر 15:30 له واشنګټن څخه په ژوندۍ بڼه. ډیره مننه چې تر اوسه پورې د اتصال د خپرونې ملتیا کوئ. رزو یو بل مطلب ته، د امریکا د دفاع وزارت وایي چې تاجکستان او ازبکستان ته وړل شوې الوتکې طالبان ته نه ورکول کیږي. د وزارت ویان جان کربی وایي چې د دغو الوتکو د برخلیک په اړه سلا مشورې روانې دي. د طالبان دفاع وزیر څه موده مخکې ګاونډي هیوادونو ته خبرداری ورکړی و چې زر تر زره دی د افغانستان د پخواني پوځ الوتکې ور وسپاري. د چارو یو شمېر کارپوهان وایي چې طالبان د دغو الوتکو د ساتلو وړتیا نه لري. د امریکا د دفاع وزارت وایي چې د هغو الوتکو د برخلیک په اړه سلا مشورې روانې دي چې د افغانستان د پوځ د پخوانیو پیلوټانو لخوا تاجکستان او ازبکستان ته وړل شوې دي. د وزارت وان جان کربی د امریکا غږ د پښتنې په ځواب کې ویلي چې دغه الوتکې طالبانو ته نه سپارل کیږي. مونږ د دغه الوتکو د وضعیت په اړه کار کوو. د دې کار د ترسره کېدو لپاره اوس زه تاسو ته کوم تازه معلومات نه لرم. داسې وګڼئ چې دا الوتکې به افغانستان ته د دې لپاره چې طالبان یې وکاروي ونه لیږل شي. د اګست په 15 کابل ته د طالبانو له ننوتو سره سم د افغانستان د پخواني پوځ پیلوټانو د خپل ځان او د خپلو کورنیو د خوندیتوب لپاره د جنگي الوتکو او بلاک هاک هلیکوپټرو په شمول 40 الوتکې تاجکستان او ازبکستان ته وړي دي. دا چې د غلوته کې په یادو هیوادونو کې ساتل کیږي یا کوم بل موقعیت ته انتقالیږي، د امریکا حکومت په دې اړه تر اوسه کومه پریکړه نه ده کړې. ډېرې د غلوته کې د امریکا لخوا د افغانستان پاوست ته ورکړل شوې وي. د طالبانو د دفاع وزیر مولا محمد یعقوب تیر او نه په کابل کې د هوایي قواو یوې غونډې ته وویل چې گاونډي هیوادونه دي د طالبانو حوصله نه ازمي او الوتکې دې ور وسپاري. زه په درناوي غږ کوم چې زموږ حوصله دې نه ازمي او موږ د متقابل اقدام ته نه اړباسي. د جمهوری نظام له نسکورېدو مخکې د افغانستان پوځ څه باندې 104 شپېته بیلابیلې الوتکې لرلې. د افغان رسنیو د رپورټونو له مخې اوس څه ناڅه 100 الوتکې د طالبانو په واک کې دي. د منځني ختیځ د انسټیټیوټ جکپړ غړی ډاکټر ماروین واین بم په دې نظر دی چې تاجکستان او ازبکستان به د خپلو ملي ګټو پر وړاندې د الوتکو په اړه پریکړه وکړي.
که گاونډي هیوادونه دا کار وکړي نو دا به د امریکا لپاره یو ښه انکشاف نه وي. مهمه مسأله دا ده چې امریکا پر دغو هیوادونو زیات نفوذ نه لري. دغه هیوادونه به هغه څه وکړي چې ګټې یې مني. د افغانستان د ولسي جرګې پخوانی مرستیال محمد نذیر احمدزی وایي چې د الوتکو د فعال ساتلو لپاره مسلکي کسانو ته اړتیا شته چې اوس له وطن څخه وتلي دي. د هغو راتګ به اسانه وي خو د هغوی پالنه سخته ده، ځکه هغه ورزه کوم ځوانان چې موږ ټریننګ کړي وو هغه پیلوټان هغه ټول سرمایه له وطنه وتلې ده. مهمه دا ده چې اول خپل وطن ته خپل سرمایه راوړو، هغه پیلوټان بیرته دعوت سي، هغه مسلکي اشخاص دعوت سي. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا د سر مفتش اداره یا سیګار د خپل یو تازه راپور ځینې غیر محرم جزئیات خپاره کړي دي. سیګار د 2020 کال په پیل کې خبرداری ورکړی و چې د امریکا له همکارۍ او د پوځیانو له روزلو پرته به د افغانستان هوایي قوا له منځه ولاړه شي. درنو لیدونکو ډیره مننه چې تر اوسه زموږ ملتیا کوي. د خبرونې په دې برخه کې را سره دوه قدرمن میلمانه مل شوي دي، ښاغلی اجمل عمر شینوارې د افغانستان د وسلوال پاوځ پخوانی ویان او ښاغلی عبدالسبحان مصباح. تاسو ته هرکلی وایم شینوارې صاحب. اوله پوښتنه به تاسو نه مطرح کړم، د امریکا د دفاع وزارت یا پینټاګان د امریکا غږ د یوې پوښتنې په ځواب کې وایي چې د جمهوري نظام د سقوط په ورځ کومې پوځي الوتکې چې تاجکستان او ازبکستان ته وړل شوي دي بیرته طالبان ته نه ورکول کیږي او د برخلیک په اړه سلام مشورې روان دي. ستاسو خبرګون څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته، ستاسو همکارانو ته، قدرمن میلمه ته او د افغانستان ټول ولس ته. تاسو وګورئ د وسلوال پوځ کوم حربي تجهیزات چې دي دا اصلا د یو ولس او د یو مملکت ملي پانګه ده. نو په دې بنسټ باندې په د اگست په 15مه باندې چې پوځیانو کوم مسؤلیت درلوده د خپلو تجهیزاتو په مقابل کې او هغه تجهیزات چې د دې امکانات درلودل لکه هوایی تجهیزات هغه ګاونډي هیوادونو ته انتقال کړي دي. د بینلی قوانینو په بنسټ باندې هغه حربي تجهیزات او پوځي تجهیزات چې په دغه سي یو استراري یا نورین حالت کې یو بل هیواد ته انتقالي هغه په پوره امانتداري سره تر هغه پورې چې دغه مملکت یا دغه ولس شنوار صاحب، تاسو د ولس د حق یادونه وکړه او طالبان اوس په افغانستان کې حاکم دي، فکر نه کوي چې د الوتکې ته وسپارل شي؟ کما ته اجازه راکړئ زه همدغه ټکي ته راځم. زه مادې په خاطر باندې لږه اوږده کړه چې دا موضوع په تفصیل باندې او په روڼتوب باندې ټولو غوږونو ته ورسیږي. طالبان تر اوسه پورې نه په کور دننه او نه په بینالمللي سطحه باندې مشروعیت لري. دویم، طالبان تر اوسه پورې د هغه تروریستي کړنو نه چې په د دوحې په توافقنامه کې هم دو تضمینونه ورکړي دي هغه ته هم تر اوسه پورې دو پوره نجمنتیا لري. او دغه ادعا چې تاسو کوئ په کلکه طالبان ردوي هم دا اوس په کابل کې ځینې سفارتونه فعال دي او طالبان سره کار کوي، تر څو طالبان هم ویل چې هڅه کوي په رسمیت وپیژندل شي او د لپاره کار کړی دی او اوس ټول هغه څه چې لازم دي هغه بشپړ کړي دي. چیرته بشپړ کړی وای نو نړیوالو به په رسمیت پیژندلی وای او د افغانستان ټول به ولس به او د افغانستان ټول وګړي به دو ته مشروعیت ورکړی وای. ولې متاسفانه تر اوسه پورې هیڅوک نه په کور دننه دو ته د مشروعیت په سترګه ګوري او نه د کور د باندې او دا د دو د خپلو کړنو او ژمنو پورې تړاو لري. بیا راځو مشخص پوځي سکتور ته. تاسو وګورئ حربي تخنیک چې د کوم هیوادونو سره د هر مملکت یا د هر هیواد اردو یا وسلوال پوز کوم هغه رسمي قراردادونه چې لري د هغې په بنسټ باندې هغه سلا وسایت او تجهیزات چې دي هغه په دوامداره توګه چک او بیا په هوایي برخه کې شوبان سپتاس ته به تر شو سبحان صاحب په خبرونه کې مال دنه به پښتنه وکړو. مزبه صاحب د حقوقي لحاظ دا الوتکه به وس افغانستان ته ورکړ شي کنه؟ ډیره مهرباني. تاسو درون میلمه او کتونکو ته سلامونه مې کیږي وړاندې کوم. له حقوقي اړخه دا موضوع کله چې د امریکې د متحده ایالاتو له خوا نه افغانستان خلکو ته یا چې دولت یې استازولي کوله ورسپارل شوه، دا د بلای وضع مرستو یا د بخشش حیثیت لري، نو دته بیرته راګرځېدل په حقوقي لحاظ باندې ځای نه لري. لکه څنګه چې شینواری صاحب وفرمایل چې
دا خلکو پورې اړه لري. نو بحث یوازې دلته سیاسي ده او دا یو نوع د تحریمو نو له جملې نه ده چې هغه کوم شرایط چې امریکې له خوا نوضع شوي دي د هغو د منلو بحث ده، ولې په حقوقي لحاظ دا ملکیت د افغانستان دولت پورې اړه لري. گرچه دولت اوس دلته ستونزې شته، هم په نړیواله او ملي کچه د مشروعیت بحث شته، دې کې شک نشته ده. که څنګه طالبان اوس د دې الوتکو خپل حقدار ګڼي، تاسو به بهتره شم شروار صاحب، دغه الوتکې اوس په دغه هیوادونو کې چې تللي دي هلته وړل شوي دي، ساتل کیږي که بل موقعیت ته به انتقالیږي؟ تاسو وګورئ فعلا خو دو عمل ته په هماغه هیوادونو کې دي او هغې هیوادونو سره هم موږ کومه رسمي اړیکه نه لرو چې د هغې برخلیک پاک لمنګ دا غونه معلومات کو. که بیرته راشو هغه تجهیزات ته چې فعلا په افغانستان کې پاتې و، موږ تنها دغه څو چورلکی او څو تیاری و تللی دي چې هغه کې جنگی او ترانسپورتي تیاری وي او انتقالاتي تیاری وي او چورلکی وي. که موږ هغه تجهیزات او بخښ کشمیر هم دقیقه سره څومره الوتکې استل شوې دي او اوس په افغانستان کې څومره الوتکې پاتې دي او فعال څومره دي؟ د ارقام ما سره دلته شته دي، تقریبا په مجموع کې چې هلته تللي دي 12 چورلکې او الوتکې دي چې په هغې کې مختلفې الوتکې او چورلکې دي چې EC-208 دي، C-208 دي، A-9 دي، M-11 دي او بلک هک چورلکې دي، او دا پاس چې وي دا ترانسپورتي او حربي تیاری دي چې 12 هلته انتقال شوي دي. او څومره افغانستان کې اوس فعالې الوتکې شته دي؟ ما سره اوسنی هرقام نشته ده، متبقی تقریبا منګه په حدود 102 چورلکی او الوتکی مدلو درې چې باقی مانده، یعنی حد اقل یو تعداد ډیری د یو معین میاد د پاره مینټیننس هم شوی و چې د پروازونو د پاره چمتووالی درلوده. زمونږ پوښتنه هم اوس دغه ده چې تا که څوک چورلکی غواړي او تجهیزات غواړي، د هغې مسلکي متخصصین چې ورسره نه وي، د هغې نه څنګه ګټه پورته کیدلی شي؟ دویمه خبره دا ده چې هغه وسلې، هغه تجهیزات که د هوایي ځواک او که د پلي ځواکونه چې په افغانستان یا د کور په دننه پاتې دي، د هغې برخلیک څه شو؟ هغې برخلیک هم باید معلوم شي. اوس طالبان لګیا دي، ځینې پوځي پلټونه په کابل کې کوي او پیلوټان رابللي دي، د اور باندې کار کوي. شواري صاحب، تاسو ته به که وخت بېرته به راشو، مثبت صاحب، که دغه الوتکې افغانستان ته ونه سپارل شي، راتلونکي عواقب به څه وي؟ مهمه مسله دا ده چې دلته دا یوه تقریبا نړیواله مازالې غوندې ده، ځکه دا ازبکستان او تاجکستان خپلواکه هیوادونه دي په نړیوالو اصولو پر بنسټ. په دې باندې به تصمیم دوی نیسي، ځکه الوتکې دلته دي. خو د دې لپاره چې مهمه مسله دا ده چې اوس خو طالبانو ته ډېر څه په لاس ورغلي دي، دا پوځي تجهیزات د میلیاردو ډالرو په ارزښت ډېر شیان ورسره دي. نو زه فکر کوم چې دا مسله که په دې رقم سره حل شي چې الوتکې خو هسې نورې هم شته ورسره، که خدای مه کړه د دې ګواښ وشي چې تروریستي عملیات پرې باندې کېږي، نو هغه لپاره خو کافي اندازه تجهیزات د طالبان سره شته. نو د دو سپارل یا په داسې یو مشروطه توګه سپارل یا په بل ځای کې پرېښودل په کار دي، خو ملکیت دا د افغانانو ملکیت ده، د افغانستان د خلکو ملکیت ده. او باید شیروان صاحب، یو لنډه وروستۍ پوښتنه به تاسو نه وکړم چې څومره کادرونه یا پیلوټان د افغانستان نه وتل دي، آیا دقیق ارقام تاسو سره شته؟ کوم ارقام چې ما سره دي په حدود د دغه الوتکو سره چې وتلي دي، نور عمومي ارقام ما سره نشته. د الوتکو سره په حدود 615 نفره انجینران او پیلوټان وتلي دي. سید ډیره مننه خاغلی اجمل عمر شمر، د افغانستان د وسلوال پوز پخوانی ویان، او خاغلی عبدالسبحان مثبت، د حقوقي چارو کارپوه، چې په دې خبرونه کې مو زموږ ملتیا وکړه. قدرمنو دوستانو، زموږ خبرونه همدلته پای ته رسیږي. تر بیا ښې چاري.